ګرانو زده کوونکو سلام ښه راغلاست خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زده کوونکو آیا ستاسو تېر لوست په یاد دی چې موږ خپل په تېر لوست کې څه شی لوستي وو موږ خپل په تېر لوست کې د لمفوسایټونو او همدارنګه د انټیجنونو په هکله مو خبرې وکړې دا چې لمفوسایټونه څه شی دي او انټیجنونه څه شی دي دا هر یو مو وپېژندلو او همدارنګه بله برخه مو هم درلود چې هغه د لمفوسایټونو په واسطه د انټیجنونو پېژندل دا چې په کومه طریقه باندې لمفوسایټونه کولی شي انټیجنونه تشخیص کړي دا دوه هغه مهم موضوعات چې موږ په تېر لوست کې ولوستل نو که چیرې بیا هم تاسو په تېر لوست کې کومه ستونزه لرئ یا د تېر لوست کومه برخه نه یې پوه شوې کولی شئ خپلې ستونزې او پوښتنې مو له موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ نو اوس راځئ زده کوونکو چې خپل نوی لوست پیل کړو زموږ د ننني لوست عنوان دی اختصاصي دفاع که چیرې ستاسو په یاد وي موږ په تېرو لوستونو کې دا لوستي وو چې زموږ بدن د میکروبونو په مقابل کې یو ډول دفاع لري یا هم یو ډول وړتیا یا قابلیت لري چې د میکروبونو په مقابل کې زموږ بدن ساتي همدغه مقاومت مو په دوه برخو وویشل اختصاصي دفاع او غیر اختصاصي دفاع چې موږ په تېر لوستونو کې د غیر اختصاصي دفاع په هکله معلومات پیدا کړل او همدارنګه په دې هم پوه شو چې غیر اختصاصي دفاع په کومو نورو برخو باندې ویشل کیږي دا زموږ د تېر لوست موضوع وه نو زموږ د ننني لوست موضوع ده اختصاصي دفاع غیر اختصاصي دفاع خو مو وپېژندله اوس باید راشو اختصاصي دفاع وپېژنو چې اختصاصي دفاع څه ډول دفاع ده کومې برخې پکې شاملې دي او همدارنګه کله ده پیلیږي هغه میکروبونه یا هم د میکروبونو هغه شمېر یا تعداد چې د غیر اختصاصي دفاع څخه په امان کې پاتې دي یعنی کومې کرښې چې په غیر اختصاصي دفاع کې موجود وو کوم چوکپیټونه چې غیر اختصاصي دفاع کې موجود وو او همدارنګه هغه لارې چې موجود وي په غیر اختصاصي دفاع کې تر څو د هغې په واسطه میکروبونه له منځه یوسي همدغه میکروبونه د همدغه چوکپاینټونو او همدغو طریقو څخه عبور کړی دی یعنی غیر اختصاصي دفاع یې په کامله توګه تېره کړې ده او په غیر اختصاصي دفاع کې له منځه تللی ده نو چې کله غیر اختصاصي دفاع څخه په امان کې پاتې شو بیا نوبت د اختصاصي دفاع دی چې بیا ورسره اختصاصي دفاع محکیږي اختصاصي دفاع د سپینو کرویاتو ګروپ دی چې همدغه سپین کرویات د لمفوسایټ په نوم یادیږي که چیرې ستاسو په یاد وي موږ په تېر لوست کې هم وویل چې د وینې سپین کرویات د لمفوسایټ په نوم یادیږي په مجموعي ډول باندې کولی شو ووایو چې اختصاصي دفاع په دوه مهمو برخو باندې ویشل کیږي چې یو د هومورال دفاع ده او بلې هم حجروي دفاع ده هومورال دفاع او حجروي دفاع هغه دفاعګانې دي چې د دوی په واسطه باندې بدن کولی شي د میکروبونو او وایروسونو مختلف ډولونه له منځه یوسي البته هومورال دفاع ځان ته یوه طریقه ده او حجروي دفاع چې ده ځان ته یوه خاصه او ځانګړې طریقه ده په لومړۍ مرحله کې راځو د هومورال دفاع په هکله غږیږو او یا هم هومورال امیونیټي په هکله غږیږو چې هومورال امیونیټي څه ډول یو دفاع ده هومورال د مایعاتو څخه عبارت ده چې همدغه مایعات د وینه لمف بین الحجروي مایع په معنا ده یعنی که په مجموعي ډول موږ وغواړو د هومورال معنا وباسو نو هومورال د وینه او د بین الحجروي مایع څخه عبارت ده همدارنګه د هومورال اصلي او اساسي دنده څه شی ده د هومورال اصلي او اساسي دنده دا ده چې د باکتریا او ویروسونو په مقابل کې د بدن دفاع وکړي د بدن ساتنه وکړي هغه حجرات چې د غیر اختصاصي دفاع څخه عبور کړی دی باید همدغه اختصاصي دفاع د حجرات له منځه ویسي په اختصاصي دفاع کې په خاصه توګه د هومورال په دفاع کې هغه حجرات یا هم هغه لمفوسایټونه چې اصلي دنده لري او زیاتره دندې سرته رسوي هغه بی لمفوسایټونه او یا هم بی سلز دي چې موږ په تېر لوست کې بی سلز او ټي سلز مو وپېژندل چې کومو حجراتو ته بی سلز ویل کیږي او همدارنګه کومو حجراتو یا هم کومو لمفوسایټونو ته ټي سلز ویل کیږي او په اختصاصي دفاع کې د اختصاصي دفاع د هومورال دفاع په برخه کې ځانګړي او اساسي حجرات یا هم لمفوسایټونه چې خاصه دنده او وظیفه سرته رسوي هغه بی سلز دي بی لمفوسایټونه ځانګړي انټیجن سره مخامخ کیږي چې کله دوی د همدغه انټیجن سره مخامخ شول دغه انټیجن د ځان پورې نښلوي په پای کې دوی وده کوي او ویشلو ته آماده کیږي بی حجرې خاص انټي باډي جوړوي چې د همدغه انټي باډي په واسطه اختصاصي دفاع د هومورال په نوم یادیږي یعنی همدغه پروسه یا مرحله چې موږ پکې ولوستله او سربیره پر دې بی حجرې چې خاص انټي باډي جوړوي همدغه ټوله مرحله یا همدغه پروسه د هومورال دفاع په نوم یادیږي
بې حجرې تل د تیارسۍ یا هم د آماده باش په حالت کې دي. ولې؟ ځکه چې کله چې دوی د انټي باډي سره مخامخ شول نو په چټکۍ سره دوی ویشل کېږي. کله چې دوی وویشل شول یعنې تعداد زیاتېږي او تعداد چې زیات شو بیا په مستقیم ډول باندې د انټیجنونو سره مخامخ کېږي او انټیجنونه له منځه وړي. دا هم د اختصاصي دفاع لومړۍ برخه وه چې هغه هومورال دفاع. اوس راځو د اختصاصي دفاع دومه برخه ته چې هغه حجروي دفاع ده. یعنې هومورال دفاع او حجروي دفاع دواړه د اختصاصي دفاع برخې ګڼل کېږي. د وینې سپینې حجرې د هډوکو په مغز کې رشد او نمو کوي چې موږ دا په تېر لوست کې هم ولوستل چې دا د وینې په دوران او یا هم په وینه کې د لمف د دوران سبب کېږي. هغه څلور اصلي برخې یا هم هغه څلور اصلي حجرې چې حجروي دفاع کې دنده سرته رسوي او یا هم حجروي دفاع کې ونډه اخیستې ده هغه مایکروفاج، سایټوټوکسیک سیلز، بي حجرې یا هم بي سیلز او همدارنګه هیلپرټي سیلز دي چې هر یو مشخصه دنده لري. نو په ترتیب سره به هر یو وپېژنو او همدارنګه دندو باندې به یې هم ځان پوه کړو. لومړی راځو په مایکروفاژونو باندې چې مایکروفاژونه څه ډول یو حجرات دي. که چېرې ستاسو په یاد وي موږ د غیر اختصاصي دفاع په برخه کې مو هم همدغه مایکروفاژونو برخه درلود خو دلته یې هم لرو. خو په مجموعي ډول باندې کولی شو دا ووایو چې مایکروفاژونه د وینې د سپینو حجراتو یا هم سپینو کرویاتو له ډلې څخه شمیرل کېږي. مایکروفاژونه میکروبونه او ککړې حجرې له منځه وړي. بیا وروسته د هغې د سایټوټوکسیک سیلز حجرات دي چې دغه حجرات په میکروبونو باندې ککړې حجرې تر حملې لاندې نیسي او همدغه حجرې چې کله تر حملې لاندې ونیوله دا حجرات له منځه وړي. دا هم د سایټوټوکسیک سیلز. ورځو بي سیلز او یا هم بي حجرې ته. بي حجرې په مستقیم ډول باندې میکروبونه تشخیصوي او همدغه چې کله تشخیص کړي بیا میکروفاژونو ته امر کوي او یا هم د مایکروفاژونو په واسطه همدغه تشخیص شوي میکروبونه له منځه وړي. ورپسې هم هیلپرټي سیلز یا ټي کومک کوونکي یا مرستندویه حجرات. د هیلپرټي سیلز دنده څه شی د زده کوونکو؟ د هیلپرټي سیلز دنده دا ده چې د توکسیک او د بي حجرې فعالې کړي او همدارنګه دوه مشخص عملیې یو ځای په دغه برخه کې کار کوي. یعنې دوه اساسي او مشخص عملیې دي چې د هیلپرټي سیلز تر عمل نامه لاندې ده حرکت کوي او فعالیت کوي. لومړی د بي حجرې عکس العمل دی چې دا د ټي حجرې برعکس عمل کوي او د ټي او بي حجرې په مرستندویو حجرو په واسطه کنټرولېږي. موږ هم ټي سیلز او هم بي سیلز مو ولوستل. وویل چې ټي سیلز او بي سیلز د لمفوسایټونو له برخو یا ډولونو څخه ګڼل کېږي چې همدغه ټي سیلز او بي سیلز د هیلپرټي سیلز په واسطه باندې کنټرولېږي او د دوی همدغه فعالیتونه یې تر لاس لاندې نیولي دي. نو زده کوونکو دا زموږ د ننني لوست موضوعاتو. اوس راځو په کلي ډول وایو چې کوم مهم ټکي مو خپل په ننني لوست کې زده کړل. په مجموعي ډول باندې موږ اختصاصي دفاع ولوستله چې اختصاصي دفاع څه ډول د دفاع ده. موږ وویل چې په دغه دفاع کې هغه میکروبونه چې د غیر اختصاصي دفاع څخه عبور کړی دی او په امان پاتې دي د اختصاصي دفاع په واسطه له منځه ځي. اختصاصي دفاع دوه اساسي برخې لري چې لومړی یې هومورال دفاع ده او دوم یې هم حجروي دفاع ده چې هره برخه خپل مشخصه طریقې او لارې لري چې د همدغه طریقو په واسطه باندې دوی میکروبونه له منځه وړي. نو زده کوونکو دا هم زموږ نننی لوست. په مجموعي ډول باندې موږ اختصاصي دفاع ولوستل او د اختصاصي دفاع ډولونه مو ولوستل او وپېژندل. نو د دې په هیله چې نننی لوست مو زده کړی وي. که چیرې بیا هم تاسو په ننني لوست کې کومه ستونزه درلود یا هم د لوست په کومه برخه نه یې پوه شوي کولی شئ چې خپلې ستونزې او پوښتنې مو د موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. همدارنګه تاسو کولی شئ چې د کتاب صفت زموږ د ویډیو د ډسکریپشن څخه ډاونلوډ کړئ. نو تر بیا چې زه راځم او د بیولوژي نوی لوست تاسو ته درکوم تاسو په پاک څښتن تعالی باندې سپارم.